اوسه چې یادول ورته هغه دا چې د افغانستان په روان وضعیت او د روسي ښکېلاک او داخلي کشمکشونو باندې څومره موږ تاسو بحثونه وکړو، دا هم کم ده. لیکوالان، استادان، څوک پې تر دې حده پورې چې دکتورا، ماستري او لیکنې پې ترې کتابونه پې لیکل کېږي، دا نو موږ او تاسو دغه وخت ته په نظر کې ونیسو. نو فکر کوم لسته خو مناسب وخت ده چې د غونډې ویناوال دا په نظر کې ونیسي او ترې استفاده وکړي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حق بالتوراة والإنجيل والقرآن، صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ډیرو درنو معززو حاضرینو،